ما فرست ریزن فور لیونگ واز تو پریوینٹ د ڈسٹریکشن اف سما دی وته لم لنې دلیل داته چې د کابل د ویجاړې دو مخونې ول شي کابل دی واخت لا سکول لا پارا د مجاهدینو ترمن څول منځي جګړو کې ویجاړ شوو او دې جګړې په ډاګر بدل شوو د طالبانو د ویجاړ لا ډلې د دو بیل بیل خلکونه کابل تالي نږدې کې دو په حال کې وي د دو ترمنځ دې پرخه جګړې شونټیاوه چې ورسره پینځو ملينو وګړو خار ویجاړې ده او خنه ګزیان ماندی دل واټ واز یور سورت اف میموري اف وین یو ووک اپ له هغې ورځې نه په ذهن کې څلري په دغه ورځ سپیکشوال اون دی مارننګ اف دټ ډے آی هډ نو ان له هغې ورځې پر سهار می فکر هم نکاوه چې ما سپېخم بل افغانستانه وزم موختویل شي او چې اقني شبکه په کابل تنه داخلي کی خود واسه تورسه وضعیت بدلوه لمانه غوختنه وشوه او ما د ملي امنه د سلاکار په ګډون خپلام کرن ته دی وته اجازه ورکړه ما د غرض لغ خپل ميرمن چي نه چيني غوختل افغانستان او زیو غوختل چلاړه شي هغوی لمغ نه مخ کی وته ما انتظار کوو بسم الله خان ما ته ټلیفون وکړ چې څوک چويو زه د دفاع وزارت ته پر لاروم ما پنځوش دقیق انتظار وکړ خو موټر را نغلل بیا د ملي امنیت څلکار ډاکټر محیب ادولس مشر د امنیت ځنګړي ځواک یعنی پی پی اس کومندان راغلل او راتوی وویل چې پی پی اس سکوت کړي کزه مقامت وکړم ټول وجل کیګو هغه زمای دفاع ته ون درلود ډاکټر محیب سخت ورختاوه ما ته لږ دوه دقیقو ډیر وخرانه کړ زما هدایتاو چې خو سريط لهتابیا ونيسو هغه یعنی محیب راتوی وویل چې خوست او جلابات هم سکوت کړي زنه په هدا لمچیر چی ته ځو کله چلو تکا پورته شو اله حق و خپوشم چې لافانستانه وزو نو دا هرڅ ډیر نڅا په وشول دی امریکا کانګرس په دې ورستوي کې د افغانستان لپاره امریکایي څارونکو کی جنرال جان ساب کو نغښتنه کړي چې د هغو اید او په اړه څېړنه وکړي چې وای کله چې تاسو له افغانستانه للی پام وړ پیسې مول ځان سره وړي او بلابختانه چې فکر کوم افغانان غواړي ځواب وووري دا د چیتاسو ولې افغانستانه ووټلې که څه هم تاسو په ډېره جزئیات ور کړل خو تاسو لپاره به ډېر سخت و چې افغانستانه ووځي absolutely it's the hardest thing and because of that you know for the past 100 days دقیقاً ډېر سخت و همدا ته ټولو سخت کارو چې لاملې پتیروسلو رزکه مالکني کړی او یوازې ومه لдениبل صح کارنه شوکیدای ما باید کابل په خاطر خپل ځان قربانی ورکړی وای او حالات می پډاګه کړي وای چې څنګه دی یو خداتاو نه اوسې سي جوړړی خلک په کې خکیل نو دویم غوړم وای ما هیڅ پیسې له هواده نه دیستلې زرو پلومریتم ځکه هلی کوپټر هر چا مخې ته وي او تلاشی شوي زنه اواز دي جن صاحب کله خوا دي سيړی هر کله کوم او لکه څنګه چې مخکمه د دې تورونو دی, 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 تورون دی لګیدو پر محل وړاندیس کړی و ګوړم چې ملګري ملتونه او یو بل چې د نيز بمنڅړ په دی اړه تحقیق وکړي زموږ د ژوند بنټولو ته معلومه ده زه په پیسو څوکړم دا یو تور دی چې په لومړي سر کې دروسي له خوله لګول شو ا بیا نور هم لګو زسباب په دې حق له هر دول څخه لنيته ډیر خوشم زه چمتو يم چې له دې سره هر دول همکاري وکړم زه د خپل هوار لپاره پر خپل ژوند ولاړ يم زيدنورو کسانو په چیرې چې لایي خبرتۍ شبکو سره اړډي کې لري نه يم. که اوس پر حق هوکړې تم شو چې 2000 کال د फेब्रुवारी پر نوشټه منټل اس لیک شو. فکر کوي چې داسې څه پکی و چې په بل ډول تر سره کیدای شوي یا تاسو غوښتل چې په بل ډول وای او پایله یې خوای. واټ هپند آن د 29 د फेब्रुवारी ایز د 2 فبراير په نوښت باندې سولې بهیر پر ځای مو د امریکای ځوکونو د استلوی بهیر شیدانو په دغه وخت کې طالبان په ناره کې د وژنې کیدره هر سازمان په توګه پیجندل شوی وو په دغه ورځ دوه حوکړې وشوي د ناتو عمومي منشي سٹولتنبرګ او د امریکا د دفاع وزیر اسپر کابل ترهغلل او یوو حوکړې له مخ سره لاسلیکړه پر دغه حوکړې څو مشهکار شوی وو او د دوی له تړون سره موضی پر کار روانو دا دي حاغوی او افغان حکومت ترمنز حکومت دا یس وین یو لوک انټو دا ایګریمنټ اٹ از فور پارټس بٹ دا کته سو دی حکومت غره چلور برخلری خو دغه چلور برخه په دواړو حکومتونو کې تو پیر سره لري نو آی تھینک یو जस्ट سی ٹو ایکسپلینټ دا دی ادر ایګریمنټ از دی ایګریمنټ و ساینډ هاغه بل حکومت دی امریکا او طالبانو ترمنز په دوه کلاسیک شو تو واز ساینډ بای امباسدر خالید <سؤال> زاد ات دی پرزنس اف داهو کلدی خالید زاد له خوا د امریکا دی بهرنۍ چارو دی وزیر پامپی په حضور کې له طالبانو سره لاسلیک شو په کابل کې خاغلی اس پر وئل دا شرایط ولړې وه وکړه زه بیا تکراروم هغه وئل دا شرایط ولړې وه وکړه کټ طالبان خپل کډوجمنو ولا پاتې نشي نو امریکا به داهو کړلغه وکړي نټور دی افغانستان له سر خلکو سر سره ولاړه یوه لویه مهم موضوع غو چې د اگست میاشتې په خسرالینه ده له مخ سره په حکومت کې چې څومره خبري کړې وي رغلي وچی امریکا په د افغانستان د حکومت او طالبانو ترمن زندانانو دی خوشي کوله پړه خبرو ته زمينه برابر کړې دزندانیا نشمر همڅو سوایات شوی وو طالبانو او امریکا ترمنس په حکړه کې امریکا یوړخی ځاجمنه کړې وه چې 15000 طالب بنديانو به د مارچ میاشتې پورې آزادوي آی لا تاسو سره د 15000 طالب بنديانو د خوشي کول په اړه مشوره نه وشوي موږ سرګند ولدارت کړې وه ځکه چې ما د سولې ټول تړین مطالعه کړیو خپل کارخانهګي میکړې وه دا کار لوربن پرته سم نه وو هغه هم یو هر اړخیز او تلپات وربن چې حاغلي اسپر او د ناتو مم ترمن چې هم برټینګار کړي وو لکه مخچې په 2013 سم کال کې یو اوربند وکړ هیڅ مشورره سره ونشوه سربیره پر دې امریکا په یو اڑخیز ډویلپمنه کړی و, و. چې پاتې طالب بندیان به با هم د درې میاشتې په موده کې خوشی کوي مختزر ضرب لاجل راکړل شو شیدا بندیان خوشی کړي د طالب زندانونه شمیر لمړۍ کې 400 موګ زرته نه خوشی کړي بیا ور تنظیم هر پر دی و چې ټول پند زهره خوشی کړو طالبانو د مکسر یو پی او سي خبریو کې خلیدل رات کړه مکتی ویل تاسې څو کیست ان د زندان په موضوع کې هم طالبانو ویل چې امریکا جمنه کړي خپل شمنه به پوره کوي په دې توګه محمد اڅې پښو د افغانانو په ملکیت او مشر یبه هر چې په سیمهیزه ونړوله کچې ملاتړ درلود لمنزه یوړل شو او پورته نه ده چې څنګه د امریکا لري بهراني چار وزارت وکیلانو د دوو جلا حوکړه اجازه ورکړه هغه حوکړه چې د پیرو نه اعلان منځنه شته په خوانه خبره ته به ورګردم فکر کوئ کته سپات شي وي نو وضعیت وبله ولو نو بیکاز انفورچنټلی آی واز پینټډ ان ټول نه زکه چې زه لبه د مرغه په بش پړه تیارې کې ساتل شوی وم مکت هیڅ کله فرصت رنکړل شو چې طالبانو سره خبرو تکینو خلزاد ور سره کېناسته د امریکا مسله د افغانانو نه موږي په بش پړه توګه له ساهنې استلیو له کابل اتر وته ورسته تاسو کافي وخت درلو چې د هغه څه په اړه فکر وکړی چې پیښول آیا کومه شخصي په هیمنې لري چې د هر څه وشول خلاغواړي پوښي چې د هر څه تاسو ته څه معنی ماي لایف ورک از بین ډیسټروید ماي ویلیوز هاف بین ټرامپلډ زما دې ټول ژوند کار لمن زلال زما رښتونه ترپ کولاند شول او دې هر څه پرما وا چاول شو امریکا او زموږ لودي زمو همکارانو غروي در لوچي ا د ترهګري پرځ دی جګړه بڼ بدل کړی او یا حمله افغانستانه وو زی قومک پټوله معنی ملي خپلوايي تر حق نه شو لرلای چی د ترورلیزم په وړاندې جګړه روانه وای ځکه خپل خاورې لپاره زموږ هر فکر دی د جګړې قرباني کيده تاسو په عام ځای کې هم ویلي چې تاسو تر مرګ ودرېږئ خو ډېر افغانان د هر څه چې پېښول پراپر تاسو واچوي تاسو جواب دوه افغانانو ته څه دی لو اف کورس د بلېم د ټوکی اندستانډ بېلکو دا غه پر په بش په توګه دې درک ورده هغه حق لري چې ما مسول وګڼي ځکه چې ما پر خپل نړیوال متحدینو باور وکړ او دې هغه لاره مې تعقیب کړه دې مخالفت پر ځای ما هر هغه څو وکړل چې تاسو یې هم شاهد دیست ټول فشاره یونی پر ځان قبول کړي چې دغه سي پال مخنیوي شي هله مانی هم دی وخت لري دوه سره به افغانان پر دی پوشي زب وبش پړتګ دی هغوی پر غسي په هیګم زه هم د خپل ولس په تیر غسا وذر شو يم دا چې زه اوس هم تمرکز لرم د دلیل ده, ده چې غوړم راتون کله پر داسې ولاره تعقیب کوو چې موږ آبادیت وره سوي زه هیڅ کومه شخصي اجنډا نه لرم بلکې غوړم افغانستان سره مرسته وکړم چې په سملو روان شي دلته هم د نړیوال ټولنې ته یو درس پروت دی یو به طرف افغانانستان په ټولو ته ګټوري نسبته حق افغانانستان ته چې د بهرنۍ جګړو دګروي زموږلو یتري وطن اداو چې موږ په دې فکر و چې موږ سره د نړیوال ټولنې زغم دوام کوي دلته درس دا دی چې موږ داسې ولا را پیدا کړو چې موږ ملي روغې جوړي او خپل وقایت ورسوي یو بلته حساب ورکول را منځ تکلی تر څو موږ ټول یو بل سره په یو ځای ژوندو